بسم الله الرحمن الرحیم سلام وخت مو بخیر زه سرجدین پټانی مو تاسو ته ژورلیدونه خبرونه ګوري که طالبان د سولې لار غوره نه کړي نو امریکا متحده ایالات به د جمهوریت تر څنګ ودرېږي د افغانستان د سولې لپاره د امریکا د بهرنیو چارو د وزارت ځانګړي استازي زلمي خلیلزاد په یو تازه ټویټ کې ویلي دي چې که چېرته طالبان لاس د تاوتریخوالي نه وانخلي او سولې ته غاړه کېنږدي نو امریکا متحده ایالات به د جمهوریت تر څنګ ودرېږي خغلی خلیلزاد د سیمې هیوادونو د سفر په پای کې په برلین کې د لویدیځو هیوادونو له استازو سره تر غونډې وروسته له طالبانو څخه وغوښتل چې تاوتریخوالی دې کم کړي او سولې ته دې غاړه کېږدي او د رامنځته شویو فرصت څخه باید دواړه خواوې مثبته ګټه پورته کړي خغلی خلیلزاد همداراز وویل چې افغانستان کې د سولې د ټینګښت لپاره تر بل هر وخت اوس ډېره لیوالتیا لیدل کیږي او د نړۍ هیوادونه د افغانستان د سولې د رامنځته کیدو لپاره لیواله دي په ټوله کې د همدې موضوعاتو د لا وضاحت او څېړنې په موخه مو دوه قدرمنو میلمنو ته بلنه ورکړې هر یو ښاغلی انجینیر حمزه نورستانی د نړیوالو چارو شنونکی او ښاغلی سید قیاس سیدی د کابل پوهنتون استاد قدرمنو میلمنو ښه راغلاست ستړي مشي نورستانی صاحب که بحث له تاسې پیل کړو په دې وروستیو کې لیدل کیږي چې جګړې زور اخیستی ځینې سیمې سقوط شوي دي ځینې ولسوالۍ او ځینې سیمې د سقوط له ګواښ سره مخامخ دي او عامو افغانانو ته هم ډېره مرګ ژوبله اوښتې ده دواړه خواوې لیدل کیږي چې د یوې لویې جګړې د رامنځته کیدو لپاره په چمتووالي باندې بوختې دي او جګړه روانه ده خو په عین حال کې د امریکا متحده ایالاتو دا غوښتنه څنګه ارزوئ د طالبانو څخه څه مثبته پایله به ولري په طالبانو باندې بسم الله الرحمن الرحیم پټان صاحب محترمه تاسو ته سیدی صاحب ته او ستاسو د تلویزیون ټولو لیدونکو ته السلام علیکم سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم الله دې وکړي چې ټول روغ او جوړ اوسیږي دې نه مخکې چې بحث شروع کړم اول زموږ او ستاسو د ځوان ورور نعمت الله روان صاحب د طلوع د نیوز د تودو خبرو کوربه هغه ته د هغه په شهادت باندې خپل غم شریکی کوم د هغه د فامیل سره او د ټولو ځوانانو سره تاسو سره ستاسو د کور یا د صنف صنفي مو د مطبوعاتو ټولو ته تسلیت وایم الله دې تاسو ټول وساتي او الله دې هغه ته جنتونه نصیب کړي زموږ نږدې ملګری او ډېر ښه یادونه او خاطرې موږ سره دي راغلم ستاسو د سوال په جواب کې محترم وروره ډېر بحثونه مو کړل او ډېرو میزونو کې کېناستلو د ستاسو په میز کې تاسو شاهدان استئ موږ راغلي برهام د افغانستان په مازله باندې خبرې کړې دي او خپل نظر هم اظهار کړی دی دې موضوع ته زه د ډېرو افغانانو یا د اکثر افغانانو په حساب باندې د بل نظر نه ګورم چون زه موږ وګرځېدلو نړۍ مو لیدله او دنیا کې دغه کوم جنګ چې د افغانستان کې روان دی کوم لوبغاړي په دې کې شریک دي او کوم ملکونه په دې کې حصهدار دي د هغې د تاریخچې نه موږ خبر یو ځکه چې دا انقلاب چې شروع شوی دی په اول کال موږ پیدا شوي دوه څلوېښت کاله وشولو زموږ ګیرو کې سپین ولګېدل په انقلاب له هماغسې روان دی او موږ نه پوهېږو چې کوم طرف ته روان دی زه تاسو ته دومره ووایم چې امریکایان یا د خلیلزاد آخرې خبرې چې کومې دي که چېرته طالبان سولې ته غاړه کېنې دي نو موږ به د جمهوریت طرف ته ودرېږو په دغه لاپو بټاقو د نور افغانان نه غولوي او طالبان چې کوم وایي چې ولا موږ سولې ته غاړه نه ږدو یا دا مملکت موږ په زور بیا نیسو لکه دا اوس چې جنګ کم زور اخیستی دی دا جنګ زور ښودنه ده دا جنګ د خپل قدرت ښودنه ده چې په خپل زور وښایي چې سبا په نظام کې یا دغه کې د قدرت حصه ډېره واخلي حکومت هم په دې کوشش کې دی او طالبان هم په دې کوشش کې دي خو زما په دواړو طرفینو باندې د یو منصف او سالس افغان په صفت باندې اواز دا دی چې طالبانو ورونو سبا به امریکایانو ځي دې کې شک نشته دی تاسو شل کاله جنګ وکړو د خپل ټول امکاناتو نه کار واغسته خو دا وطن تاسو په جنګ باندې وننیو که دا وطن تاسو په جنګ ونیسئ نو بیا موږ بدبختۍ طرف ته یوه خوا هم د مطلق ګټلو توان نه لري او دا موضوع په نظامي بڼه باندې نه حل کیږي بیا فکر نه کوئ چې د امریکا متحده ایالاتو د متحدینو یې او د نړیوالې ټولنې دا مسؤلیت جوړیږي چې مداخله وکړي بالاخره یو طرف ونیسي یا دواړو خواوو باندې لازم فشار راولي تر څو سولې ته غاړه کیږدي ځکه دا جګړه خو امریکا پیل کړې وه شل کاله یې جګړه وکړله اوس چې
په داسې غیر مسؤولانه توګه د افغانستان څخه ووزي او دا جګړه افغانانو ته پرېږدي او افغانان هم په اصطلاح یوې نتیجې ته نه رسیږي، په جګړې باندې ټینګار کیږي، جګړه ډیریږي، نو فکر نه کوئ چې د دوی مسؤلیت جوړیږي چې دلته مداخله وکړي؟ زه همدې خبرې ته راتللم. موږ همیشه چې خبرې کوو د افغانستان په سولې باندې درې طرفانو باندې آواز کوو، طالب، حکومت، داخلي سیاسیون او امریکایان. دوو طرفونو باندې ما خبرې وکړلې. د ستا خبرې ته راتللم نو لږ به پرې وضاحت واچوم. امریکایان دلته دا جنګ چې کوم افغانستان کې روان دی، څلوېښت کاله مخکې نه چې زموږ پیراشمې نو شروع شوی دی، دا جنګ پخوان د افغانانو نه و، دا جنګ نن هم د افغانانو نه دی، دا جنګ به سبا هم د افغانانو نه وي. پرون د روسیې او د امریکې جنګ و، موږ او تاسو قربانیان وو، او د هغې نه وروسته چې کله به روسان یا خلقیان پرچمیان مات شو، مجاهدین دلته راغلل. د نړۍ ټولو لنډغرو بدماشانو چې په هر ملک کې وو، د خپلو نظامونو او حکومتونو خلاف پاڅېدلي وو، هغې وراغل په افغانستان کې، دلته یې ځان له ځای جوړ کړ او دا یې د جنګ میدان وګڼه. امریکایان دا جنگ افغانستان کې کله چې روسانو، امریکایانو افغانستان مجاهدین ډېر زیات حمایت کړل، خو چې کله بیا روسانو وتل او امریکایان افغانستان د نویمې لسیزه کې په شل میدان پرېخوست، اختیارات او واګې چارې ورله د پاکستان لاسته ورکړل دی. موږ امریکایانو ته ویو که تاسو اوسه پورې د شلو کالو کې څه نه زده کړي، راشئ د هغې افغانانو سره کښېنئ چې څوک په ولس کې نفوس لري او خلک یې په خبره باور کوي او نړۍ لیدلي او په دې موضوع یې مازغه خلاصي، یعنې د دې جنګونو د هر قدم او د هر تخنیک نه خبرې. څلوېښت کاله عمر کم عمر نه دی چې زموږ په دې جنګونو کې تر شوی دی. که چېرته امریکایان دغه اشتباه یو ځل بیا تکرار کړي، دا اشتباه یې په عراق او په ویتنام کې تکرار کړې ده، که امریکایانو شل کاله په دې باندې، خو د امریکایان مطمئن اوسېږي دا جنګ د زور او د جګړې په حساب باندې دا موضوع د امریکایانو د لاسه وتې ده. دوی ونه توانېدل په هماغه دغومره لاپو پټاقو چې دوی به ویللې چې افغانستان به موږ ونیسو، ویني شي نیولی په زور. نو که وسوځي اشتباه به کوي چې یوه سیاسي لاره راونه باسي، همسایهګان، طالبان، داخلي سیاسون او زمون په شان ته بېطرفه خلق قانع نه کي او دلته افغانستان نظام سپورټ نه کي او نظام همداسې پرېږدي، نو د ټول مسؤلیت د دې څلوېښتو کالو د میلیونونو افغانانو د شهادت د امریکې په غاړه دی. که موږ چېرته کومه داسې محکمه پیدا کړه چې امریکایان تاثیر لاندې نه وه، نو نړیواله محکمه کې به امریکایان موږ محکمې ته راکړي. مننه نورستانی صاحب، تاسو بیا راوګرځم. استاد، راځم تاسو ته. افغانستان یوازې نه پرېږدو، د نظامی سرتیرو وتل په دې معنی نه دي چې موږ افغانستان هیروو یا افغانستان داسې پرېږدو. حق خوا بیا په منځني ختیځ کې ځینو هیوادونو کې خپل تجهیزات او تیاری او سرتیری د تیارسای په حالت کې ساتي، همداراز د سولې لپاره یې ځانګړی استازی وایي چې که چېرته طالبانو د تاوتریخوالي نه لاس وانخیسته، د سولې لاره یې غوره نه کړله، نو امریکا متحده ایالات به د جمهوریت تر څنګ ودرېږي. دغه سیګنالونه یا دا څرګندونې یا دا موقفګیری وروسته له هغې چې د دوی د سرتیرو د وتلو لړۍ عملا پیل شوې ده، څه رسوي یا څه په ډاګه کوي د تاسو په باور؟ د لوی خدای په نامه، دا خو یو شی دی چې دغه ډیپلوماسي سیاست ټوله نړۍ کوي، یوازې افغانان یې نه کوي. افغانان داسې دي چې خپلو کې یو بل ته درواغ وایي، یو بل ته د فریب او د نارنګ نه کار اخلي، یو بل سره چل ول کوي، ولې نړیوالو سره بیا نه چل کوي نه ول کوي، هغوی سره بس ډېر ساده کوي. دا داسې بالمشاهده بالفعل ما لیدلي دي، دا ډېر ډېر غټ سیاسي چې خارجیانو سره ډېر نرم ناسي، ډېر ښه ناسي. نو دا خو زموږ ضعف دی که نه، د غورو خبرې موږ بېځای کوو. ولې هغوی چې دي، هغوی خپل منافع سنجل چې کوم حالت کې ګټه ده، څنګه حالت کې ګټه ده. هغوی یو خبرې ښکاره ده چې مثلا د خپلو عسکرو د وتلو خبره کوي، بل خوا نه دا هم ښکاره ده چې د خپلو عسکرو د وتلو په وخت کې په طالبانو غږ کړی چې ګورئ که زموږ عسکر وځي چې تاسو پې تعرض ونه کوي، او که وم که بیا موږ کولی شو چې تاسو په مقابل کې خپل عکس العمل وښیو. او حتی د قطر نه ځینې خاص وسایل راوسی دي چې هغه په ډېر لوړو پشرفته مدرن وسایلو باندې، سیستمونو باندې عیار دي. د همدې په حالت کې چې کله چې دوی ټاکونه ځي، توپ ځي، چې هغوی شاته به دفاعي حالت وکړي. نو دا چې اوس چېرته ورکم دي، ته وړي او بیل باس دی. نو هغوی دغه هره لحظه دغه تصمیم یې خپل قاطي نیولی چې خپل عسکر وکړي،
ولی هر لحظه د امکان هم شته چې بیرته پاتې شي، ځکه هغوی دکتورین لري. یو کس ورته راپاسي یو نظر ورکوي چې نه، موږ باید افغانستان په انزوا کې پرېږدو. افغانستان ورته مهم نه دی، هغوی چې دا بیرته د هغه خلکو پایګانې شي چې زمونږ په بلاشیو باندې حمله بیا کوي. لکه مخکې چې نورستاني صاحب ته اشاره وکړه، الکی دي شبکې دي، دا معلوم نه دي چې دا شبکې چا جوړ کړي، چا ایجاد کړي دي، نومونه به یې مناسب نه وي، وخت هم ضایع کوي. نو هغوی یو داسې ځای ځان ته ګوري چې دلته راشي تمرینو کې، دلته خپل هغه مانورونه اجرا کړي، خپل سربازګیري وکړي. تاسو څه پوهیږئ چې دلته دغه امریکایان چې راغلي، ناټو چې راغلي، دا خو صحیح ده چې واده فلره، ولې دلته د هغوی د جنګېدو جهاني کوم تربیه شوي عسکر چې وه ټول زاړه شو، هله مو ده ولوېده. نو دوی ته اړتیا ده چې څه په عراق کې د جنګ سره عملي، یو خو تیوري ده، یو عملي. عسکر یې خپل عراق کې هم تربیه کړی، افغانستان کې هم تربیه کړی، ویر وزل جنګي سانې پرې ولولې. د کې شک نشته چې دوی پکې لیونیان هم شو، په رواني تکلیفونو مخته شو امریکایان. ولې هغوی بیا د یو 500 کلو لپاره یو شل کلن ځوان چې راولې دلته په جنګ کې ولوبې تربیه کړي او مورال واخلي، نو خو بیا د پیشرفته نړۍ خلک دي. یو 500 کاله هغه د هغې انرژي کار کوي نور هم. نو امریکایانو دلته خپل عساکر د راتلونکو 500 کلو د نیم پیړۍ لپاره وروزل. نو هغوی د عسکر ولوبول او بیرته وړي خپل دي ته، او یو بل ملک ته به هغوی د جنګ امادګي نیسي. نو دا ده چې امریکایانو باندې هیڅ ډول اعتماد نشي کېدلی. استاد، تاسو د اعتماد خبره وکړله، تاسو باوري یاست چې امریکا متحده ایالات به خپل ټول سرتیري له افغانستان څخه باسي، نوره به په نظامي برخه کې افغانستان ته شا کوي، نوره به دې ته لیواله نه وي چې دلته نظامي حضور ولري، یا په نظامي لحاظ دلته ځینې هیوادونه تر خپل څار یا تاثیر لاندې وساتي؟ ګورې، ما مخکې ورته وویل هغوی ته لومړیتوب د هغوی منافع د امریکا ګټې دا ایجابوي. دغه نټرالستان داسې دي، ټول امریکا هغې کې په سار کې غرلی، دوی د شرم پسې نه ګرځي، عیسیت پسې نه ګرځي. دوی ته دا مهمه ده چې کومه موقع ورته په ګټه ده. هلته روسیه دلته څومره تبارس کوي، دلته چین څومره راخوځېږي، دلته مثال ایران څومره راخوځېږي، دلته مثال عربان څومره راخوځېږي. دا خپله سعودي چې د امریکا ډېر قوي متحد دی، د قطر، د دوبۍ، ولې یو نه وخت چې متحد وي، یو نه وخت هغوی امریکایانو ته ستونزې هم جوړوي. هغوی خپل اهداف لري، که نه خپل موخې لري، خپل عقاید لري، خپل حسابونه لري. دلته امریکایان که چېرې وګوري چې دلته دوی ته متحدین اضافه شو، په دوی حمله ډېرې ځي، دوی تلفات ډېر ورکوي، طبیعي ده چې وځي، به خامخا به وځي، دی منافع ایجابوي. ولې بل اړخ دا دی چې دلته هغوی کېدای شي چې په یو بل ډول مثلا استخباراتي حضور دلته ولري، کېدای شي دا ځینې قطعې چې اوس دلته افغان حکومت ځان پورې تړي، ولې دا د امریکایانو قطعات دي، ځینې کارونه چې سرته رسوي، کېدای شي دوی په مالي لحاظ دلته نور خاص کتاب جوړ کړي. او یعنې وخت خو وایي چې نه پوهېږم، ځینو کمپنیو ته کېدای شي چې د ځینو عملیاتو ماموریت ورکړي. همدا ده، همدا ده. تاسو به اشنا تلویزیون کې بېګا د روبوټونو یو اوږد کیسه وه، دا مثال دغه کول. هغوی کوشش کوي چې انساني تلفات کم کړي. یو زمون خلک دي چې موږ انسانان تشویق کوو چې هله ورشي، پې خپله خو ناست یو پردي بچي پې ورځغلو، الی تاسو به وروکړئ چې زه په خپلو امنیتي ځواکونو ویاړم، او زه دا ډېر غټ افتخار درته ګڼم چې موږ یو منظم اردو ولرو او یو منظم پوځ ولرو. دا ډېر زیات، خو به وروکړئ چې زه څوک نه تشویق کوم چې هله ورشه، ځکه یو چا زوی باید مړ نه شي. اوس ما که زوی اردو ته ورکړ، نو نور خلک هم باید تشویق کړم چې هله ورشي. اوس دا اړخ دا خو اړخ دی، اخوا ته طالب لوری وګوره، امارت یې وګوره، خلافت یې وګوره، پخواني مجاهدین چې دلته دي، دغه 15 تنظیمونه چې اتې په ایران کې وو، په پاکستان کې وو، د کومې یو زوی مړ شو، دا کومې یو پکې مړ شو، که تاسو پکې استاد رباني یادوئ، نو هغې پسې راغی، بل هغې پسې راغی، په چل ولې مړ کوي، که نه هغه کله هم دا شهادت نه و، هغه خو د جګړې کرښې ته نه و تللی، بل ورپسې راغی، بل ورپسې راغی. تر اوسه پورې د هغه بچیان چغې وي چې زما د پلار قاتل مې ونیسي، دا چا راوسته ورپسې. هغوی خو دا وګوره، بیا بل خوانه د سولې د شهید نوم ورکړ، بل خوانه پانتون د دې په نوم کړ، هغه د شهید امتیازات هم واخیستل. یعنې وخت کې خلک هم غواړي. نو خبره دا ده چې نړۍ کوشش کوي چې خپل د خپلو تباهو، د خپلو
امشاریان و شهروندان ورته کې چورته کاروي دا خو تلفات را کم کینه وایي دا خو کسان تاسو ګورئ د برتانی او ایران ایران له برتانوي چې ایرانی اصلا هغه په ایران کې بندي شوی دل تخپل کې د تل دا هغه قید څو مشت مخ کې د ایران حکومت یو کال نور مغزو د برتانی پارلمان یې د خپل واکمن نو وخت چې په ایران باندې بندیزونه ولګوي دی یو کس په خاطر ولدلتا زمونږ د هغو اتلو پیلوټانو قهرمانو پیلوټانو چې د وزیر اکبر خان په روغتون کې انساني تلفات دې مخې نیولې وه د یو غټې انساني فاجعې هغه تاسو ګورئ چې د علیپور په نوم باندې یو کس وویستله یو څو ورځې فیسبوک کې عکسونه غال مغال جوړ شو ما اوس هغه کتاتې خاص شته ما هغه عبدالله محب شته ما هغه غني شته اوس ما هغه دغه امنیت شورا شته لاړو هغه بیچاره در په در دغه خپل د خپل د پوځ د خپلو کتاتې خاص کس پوښتنه ونه کړه بس دلته خو څلور ساعت یو سړی فیسبوک کې لوبېږي نو خبر شو دی د ولس پوښتنه کوي او زه ورته که اوس د هغې په لوټانو عکسونه څومره واچو چا موضوع څه شوه نورې دغه فیسبوکي بینونه تعقیبوي فقط څلور ساعت مننه استاد نورستانی صاحب تاسی د امریکا علاقه پراتون کې کې د افغانستان سره څنګه ارزوي یعنی قطع ارتباط بولی که په ډیپلوماتیکو اقتصادي لحاظ به د افغانستان سره همکاري کوي او کنه فکر کوي چې اوس دې ته ذهنیت سازی کیږي چې یو ځل بیا د امریکایي سرتیرو په پاتې کېدو باندې بیا کتنه وشي زه البته دا زما نظر دی او الله دې وکړي چې داسې ونه شي یعنې امریکایان قطع روابط ونه کړي د افغانستان سره ما مخکې معرض وکړ چې په نویمه لسیزه کې یو ځل دغه اشتباه دیو تکرار کړې ده دا اشتباه دیو په عراق او دا اشتباه دیو په ویتنام کې تکرار کړې ده موږ امریکایانو ته دا وایو موږ نړیوالو سره غواړو ښې اړیکې ولرو امریکایانو سره غواړو ښې اړیکې ولرو همسایګانو سره د یو مستقل هیواد یو مستقل ملک په حساب باندې ملت په حساب باندې غواړو ښې اړیکې ولرو دلته موږ نه د پاکستان غواړو تاثیر لاندې راشو نه د هندوستان تاثیر لاندې راشو نه د ایران تاثیر نه د امریکې تاثیر خو نړیواله سطح باندې چې وګورو امریکایان د نړۍ ابر قدرت دی امریکایانو شل کاله مخکې دومره لاپې او پټاقې وکړلې ما دا خبره په همدې میز باندې مخکې هم کړې وه موږ ژوند ښه وو که خراب وو طالب ښه وو که خراب وو امنیت وو که نه وو موږ وږي وو که وږي نه وو خو دا ملت حقیقت هم دغه شی و امریکایان راغلل وویل له طالبانو ته چې اسامه بن لادن موږ له راکوئ که نه موږ حمله کوو په تاسو باندې صحیح ده نړۍ ته وویل امریکایانو ته وویل چې موږ افغانستان چې دی ګروګان شوی دی طالبان په ظلم کوي ښځې مکتب ته نه پرېږدي ډیموکراسي نشته دی ولسواکي نشته دی نو موږ ځو چې افغانستان کې ډیموکراسي او ولسواکي راولو او افغانانو دغه جنگ چې شل کاله کړی دی د روسانو سره او خپلمنځي جنګونه دې ته د پایان یا د اختتام نقطه کیږو امریکایان راغلل امریکایانو شل کاله دلته جنګ وکړه په خپله طریقه وکړه دې د افغان نه تپوس کړی دی ترجمان چې ورته هر څه ویلي دي دلته داسې جنګ وکړ لکه په خپل پټي کې چې سړی جنګ کوي دلته ولګتل چې دلته یو مستقل ملت اوسیږي چې 15000 کاله تاریخ لري دلته مختلف ابر قدرتونو عملې کړې دي او د هغې شکست څه شوی دی انجام د هغې څه شوی دی امریکایانو تاریخ صحیح نو مطالعه کړی حتی قومي ساختارونه صحیح نو مطالعه کړي یعنې د شمال کومه ډله جبهه چې کومه وه د هغې وخت سره امریکایان راغلل 80% خپلې ټوپکې د هغوی په اوږه کېغوستلې او 80% د مملکت او د نظام واګې هغه غټې غټې چوکۍ دیو له لاسکې ورکړې نن د امریکایانو شکست د وجه دا ده امریکایانو د افغانستان هغه خلکو باندې چې څوک هم به افغانانو ته او افغان ولس ته مخلص وو او په ولس کې نفوذ درلوده هغې باندې حساب ونه کړ او هغه خپل ترجمانان چې دولسم نه نو فارغه په هغې اعتماد وکړه او د هغې د کاردنې یا د هغې د خط د جنګي دغه پسې لاړل راغلم دلته ستا سوال لرازم نن که امریکایان داسې وکړي یو افغانستان ته شا کړي ما راته وویل چې څلورم ځل دا اشتباه کوي یو ځل یې مخکې افغانستان کې کړی د عراق او ویتنام دا به څلورم ځل شي او انجام به د امریکا په بربادۍ او د امریکا د برقدرتۍ دغه کم قدرت قوت کې چې ده د دې تسو نسو ټوټه ټوټه کېدل به یې لکه روسان ولې او بل نورستانی صاحب څومره فکر کوئ چې امریکا رښتیا په افغانستان کې ماته شوله حال دا چې دلته به زه فکر کوم چې په دې تیرو شلو کلو کې د 1 میلیون ډېر افغانان په شهادت رسیدلي وي
داسې به څه باندې یو میلیون ټپیان شوي وي، په میلیونونو به بې کوره شوي، بې ځایه شوي وي، میلیاردونه ډالر به افغانستان ته صدمه رسیدلی وي، او په د میلیاردونو ډالرو په ارزښت به د افغانستان کانونه، د افغانستان زیرمې په اصطلاح لوټ شوي وي. او ځینې ریپورټونه خدا هم وایي چې د میلیاردونو ډالرو په ارزښت د افغانستان څخه یوازې مخدره توکي په دې شلو کلونو کې قاچاق شوي دي. ولی امریکا ناکامه بولی یا ولی امریکا فکر کوي چې ماته شوې ده په افغانستان کې؟ 2500 امریکایي سرتیري په افغانستان کې وژل شوي دي، ما دې منګ او تاسې زرګونه زرګونه او لکونه لکونه. استاد مخکې موضوع ته اشاره وکړله چې امریکا دلته راغلله خپل پوځ ټرنینګ کړ، نو په ټرنینګ کې مرګ ژوبله هم وي، تلفات هم وي، یو سلسله مصارفات هم وي. او د امریکا غوندې یو لوی ابرقدرت هیواد چې یوازې د یو خصوصي پانتون نه یې د کال نه پوهېږم، بله ورځ ماته چا کیسه کوله چې 200 میلیونه ډالر د امریکا دولت ته ټکس او مالیه رسیږي، نو په دې د کال په 2-3 میلیاردو ډالرو به امریکا څنګه ماته شوي وي؟ اصلا دا خبره ما خو نه ده کړې، او که چېرته څوک یې کوي چې امریکایان مات شوي دي غلطه ده. شکست ګورئ، د جنګ د لارې ونه توانېدل، جنګ د لارې ونه توانېدل چې طالبان مهار کړي او پاکستان باندې فشار راوړي. امریکایانو ته یو اپشن پاتې دی. څومره امریکا دې ته په رښتینې معنا اړتیا درلودله چې طالبان مات کړي او په پاکستان باندې فشار راولي؟ دې ته بالکل ورته اړتیا درلودله، ځکه چې امریکایانو دلته غوښتل چې پاکستان هم په دې قانع کې او افغانستان کې هم داسې یو لکه دا اوس چې دا خبره په سوله کوي، پرون یې هم دغه شی په جنګ کوه، غوښتل چې طالبان محوه کړي. که ستاسو یاد شي، زما یادېږي زه 2001 کې کابل ته راغلی، 2001-2003-2004 پورې خیر خیریت و افغانستان دومره ناامنه نه و. همدغه امریکایانو د کرزي صاحب اسټابلشمنټ ورپسې شو، طالبانو ته یې وویل تاسو ختم شوی، تاسو ترورست یاستئ. همدا طالبان یې په ډکه کړل، ویې وړل پاکستان کې. پاکستان مخکې د مخکې نه ماشه په ګوته ناست و، هغې د افغانستان په موضوع کې ډېر سخته تجربه درلودل. د همدې کار په بدل کې چې د تاسې په باور چې طالب پاکستان وروزه، تمویل یې کړې، تجهیز یې کړې، په خپلې خاورې کې ځای ورکړه، او بالاخره دې حد ته یې راورسوه چې نن حکومت او نړیوالې ټولنې سره ډغرې وهي، همدې پاکستان ته امریکا ولې بیا پیسې ورکولې؟ ولې بیا امکانات ورکول؟ ولې بیا د کال نه پوهېږم څو سوه میلیونه ډالر امریکا ورکول، 200 میلیونه ډالر هم انګلستان ورکول، جمع نوره متحدینو یې؟ که چېرته رښتیا طالب د امریکا دښمن و او ده، بیا ولې نن طالب ته دومره ستیج ورکړه، دومره پرستیج ولې ورکړه؟ ولې د طالبانو 6000 زندانیان د افغانستان په حکومت باندې په زوره خوشې کړل؟ ولې دا هر څه د افغانستان په حکومت باندې تحمیل کړل؟ ولې نن د افغانستان حکومت دې ته اړیستل کیږي چې یو انتقالي حکومت ته خلاف د افغانستان د اساسي قانون قدرت انتقال کړي؟ دا خو ډېر جواب په فکر کوم هر افغان سره باید وي. ما سره د افغان په صفت د دې جواب شته، ځکه چې کله چې امریکایان افغانستان ته راغلل، په دې افغانستان په میدان کې مخکې امریکایانو غیر مستقیمه لوبه کوله، اختیار پاکستان له ورکړی و، امکانات پاکستان له ورکول، کوم چې د روسانو سره جهاد و، صحیح ده، کوم چې موږ او تاسو پیداواري. خو کله چې امریکایان خپله راغلل ګراوند له او خپله ولیدل، د یو بازیکن په شانته یا د یو لوبغاړي په شکل باندې د میدان ته داخل شو، څلور کاله صبر وکړه، څلور کاله ولیدل چې افغانان به کېدای شي خپلو کې سره دا کوم چې د امریکایا طرفداران دي، او یا مثلا شمالي ټلواله ده، او یا کرزی صاحب او د هغه ټیمو، دوی به یو څه شی وکړي. خو چې ویلیدل همدغه طالبان په همدې کرزی صاحب همدې شمالي ټلوالې پرې وځغلول، او بو یې تلل پاکستان نه په چنګال کې ورکړل. پاکستان ما ته شته وویل چې یو ډېره ښه تجربه درلودله د مجاهدینو په تراشلو کې، او د هغې نه سو استفاده کول او خپلو فایدو لپاره استعمالول. د هغې په دې کې سپیشلټي لرله، راوای غستل طالبانو نه یو بل قوت جوړ کړ. کله چې د قوت جوړ کړه، امریکایانو هم ولیدل چې دلته وروره یو طرف ته داخلي سیاسیون او د افغانستان حکومت د کرزي صاحب او اوس د غني صاحب دا خلک هم په دا توانایي نه لري. دا کومې دعوې چې دی کوي چې موږ هیواد جوړو، نظام جوړو، شعار چې کوم دی وایي، دومره کومکونه چې د نړۍ د افغانستان د نظامونو سره وشول، که دا په صحیح 50% صحیح لګېدلی وای، نن افغانستان د دې بحران نه وته. دا جنگ اقتصادی او د قدرت جنگ دی. نن چې طالب محو شوی دی او بیرته یو څوک یې سپورټ کوي او میدان پرې ګټي، نو د هغې وجه دا ده چې طالب تا صحیح په سیاست سرلوبه ونه کړه،
طالب کو کار بن په کانفرنس کې راغوخته وي یاد درې کال وروسته جننه ورلیسه ورکړې ده طالب په لسوي صدم تاثر پاتې کړي طالبانو وچغه واللې چې موږ دلته پرېږدې د عام وګړو په شان غواړو ژوندګي وو دا د امریکا تیروتنه بولی که برنامه تیروتنه بولم خو مننه استاد تاسو دا د امریکا لوبه بولی چې په دې شلو کلونو کې داسې طرحه کړې وه او که فکر کوئ امریکایان غلط شول امریکایانو غلطه محاسبه کړې وه امریکایانو د افغانستان او د افغانستان د خلکو په تړاو سم معلومات نه درلودل امریکا یا امریکایان چا غلط کړل ګورئ دا ټول چې تاسو ورته اشاره وکړئ دا ټول ممکن دي امریکایان لوبه کوي ضرور کوي هر څوک لوبه کوي ولې هغوی ته دا ډېره مهمه وه چې هغوی باید دا درکړی وي چې د افغانان موږ سره اوږدمهاله ملګرتیا کوي که نه کوي استاد دا پوښتنه مې ځکه مطرح کړله چې زه د یو ځوان په صفت شک کوم شک راته پیدا کیږي چې وخت داسې یو هیواد چې په نړۍ باندې پاچاهي کوي د نړۍ زبرځواک ځان ته وایي په اقتصاد کې په ډیپلوماسۍ او سیاست کې په نظامي مسایلو کې په نړۍ باندې پاچاهي کوي دا بیا څنګه د 2500 سرتیرو د تلفاتو په بدل کې دلته بیا ناکامیږي بیا خپل ناکامي مني بیا خپل سرتیری باسي بیا دلته د یوې ډلې په وړاندې پاتې راځي او بیا تر ټولو هغه لاسپوسی هیواد د همدې ډلې تر شا دې ولاړي په هغې باندې د رښتینی فشار نه راولي یعنی دا څنګه ممکنه ده ډېرې پوښتنې مطرح کیږي هو دا ټول ټکي دي چې ټول لس همدغسې غواړي چې پوه شي امریکایان چې دي هغوی سره دی چې مجهز پوز لري مجهز اردو لري مالي امکانات لري ولې دا نظریات فرق کوي کیدای شي چې هغوی د ټکنالوژۍ په ډګر کې ډېر مخته تللي ډېر پوه شوي ولې دلته یو مکرجن دښمن دی مکر دی اوس هغه مکر و فریب چې دلته د موږ دا خلک چې په موږ تپل شوي دا خلک جامې زموږ ګاونډیان دوی امریکایان تیریستې هم دي او هغوی ته تقابل کې مو ورسره واقع شوي استاد اوس امریکا که چېرته نه غواړي چې لوبه بدله کړي لوبغاړی بدل کړي قدرت ته یوه بله ډله ورسوي دغه څوک چې تر دې دمه په دې فلم یا سیریال کې لوبولي دي دا د دې کرکټرونو نه وباسي نو بیا فکر نه کوئ چې دلته وړیا جنګیالي لري امریکا یا په ډېرې کمې پانګه اچونې باندې هم کولی شي چې خپلې دښمنۍ ته له طالب سره دوام ورکړي دا د مقاومت نارې و دا نه پوهېږمه د څه شي دا سوژې و نارې خو به تاسو هم اورېدلي ګورې امریکایان چې دي دا ما مخکې هم څو ځلې ویلي هغوی دلته نه و راغلي چې طالب حکومت لنکي او طالب دې ځنه وځغلی طالب دوی د هغې ځنه هم ځغلولی شو په مالي امکاناتو د دې ګاونډي هېوادونو ته هم ویلي چې دوی سره اړیکې ونه ساتئ دا منځوي کوي دا کوي دا کوي دا کار هم کولی شو ولې هغوی دلته چې راتله په یو هدف راتله هدفونه بدلېږي هدف یې دا و چې دلته د چین دپاره یو تقابل یو پایګای باید ولري ایران دپاره باید ولري روسیې دپاره ولري دلته دا داعش و دا څه شی شی ده چې په کې راپیدا شو دلته سربازګیري او دا خلک یې وروزل د دې موخو نه تېره شوله امریکا ګورې دا هر څه امکان لري او ضمن کې داسې هم کیدای شي چې هغوی هغه څه چې غوښتل چې دلته یو الکا وروزي تربیه یې کړي ډېر داسې څه دي چې موږ او تاسو نه پوهېږو موږ او تاسو همدا امریکایانو هغوی ډېر نږدې کس کیدای شي ښاغلی کرزی ونیسو د امریکایانو سره ډېرې ښې اړیکې لري ډېرې ښې د همده په امریکایانو په زور راغی دلته حاکم شو دغه شو ولې په اخره کې د دې نه داسې خبرې وشي موږ ورته اوس ملي مشر یو اوس سره روان دي استاد ډېر مانورونه په موږ او تاسو کېږي موږ او تاسو نه پوهېږو ځکه زموږ ستاسو د شعور سطحه ډېره ټیټه ده ډېره دغه ده اوس امریکا ته دا مهمه ده چې دلته طالب حاکم وي دلته څوک حاکم وي دلته هغوی ته هغه څوک مهم دی چې امریکایانو ته ووایي چې موږ تاسو ته دا کار کولی شو دا کار کولی شو مثال د ایران په مقابل کې تاسو سره موږ کومک کولی شو د روس په مقابل کې دا کولی چین په دا پخواني مجاهدین نه دي دا جهادي رهبران دا د یو ټول دا ما لیدلي دوی دې امریکایانو ته چې کینه ورته وایي چې تاسو لپاره موږ روس مات که تاسو لپاره موږ دا ولسته شي که تاسو ولې موږ ته امتیاز نه راکوئ په خصوص شمالي تلواله دا ټول دا خو ما تا ته د جهاد او د اسلامیت او د تقوا او د پرهیزګارۍ خبرې کوي دا غوی چې تا ته آیات او حدیث وي دغه جهادي رهبران طالب پرې ده طالب خو یو څوک دی چې د پخواني تنظیمونو په قدم روان دی تا خو یې فکر واخیسته نوی ځوان کل صحیح ده که نه
او بلکې د پخوانی مجاهدینو نه هغه مجاهدین به ورته نه وایي د پخواني دغه جنګي مشران نه چې ځکه قومانده هغوی سره وه په سپېسلې عقیده چې څوک پخوا هم تللی وسم ځي وسم ځي یا خو په سپېسلې فکر دي یا د قرآن حدیث ورته ویل شوی دی او هغه روان دی هغه شعوري غیر شعوري روان دی ولې د هغوی نه په یوه وخت دوی ښه دي هغوی په دې ښارونو کورکران راکټ راورولي تعلیم خواه دی اکل کورکران راکټ نه راولي هدف لري ټارګټ لري په بریدونو کې وژل کېږي چې هغوی اوس خبره ته کوم دا تعداد کم دی نسبت هغې ته چې هغوی به راخوش کړي دا ټول خلکو ته کاپر ښکاري دا مکوریان چې ته پکې اوسوسېږي دا تا نه دي تا نه دي ټول سوري سوري وو دوی دا جنګونه ولې وو په دې سرشۍ دغه دغه ورته وایي د سرخ دیوال ورته غالبا دلته صاحب یو غټ همدار داخلي جنګ شو یو ټیلر صاحب چپه شوی وو یکې وي خټکي وي هندواړې وي بادرنګ غمونه هر څه چې پکې وو دا چپه شوی وو چې ټول پکې دا میزایل وو دغه ته روانه دي همدې تنظیمي مجاهدینو اوس تنظیمي مجاهد نکټۍ اچولې ده او ځان د غربي ډیموکرات جوړ کړی نو د خانخرابه دغه ملکي تاسیسات خو تا ویشته دا ټان خو تا ویشته د عسکر خو تا ویشته د ولس خو تا ویشته زه د ډېر یو قوي قومندان نوم درته نه اخلم په هغه وخت کې خو د دې اتحاد د تنظیمو کسانو ویلی وو عسکر مو نیولی وو یو شل کلن ځوان به وو وایي موږ چې دا ویل وایي قومندان ته مې د خپل قومندان ته مې وویل قومندان هم اوس نشته هغې ته مې وویل چې دا سړی خو دینداره ډېر روحاني او ډېر داسې منور ښکاري او موږ ته دا سړی مسلمان ښکاري دا خو ډېر پاک سړی ویره وایي که مسلمان هم وي وایي تاسو یې مړ کړئ که مسلمان یې خو جنت ته بلړ شي کنه نو خانه خرابه خپله ولې نه ځي ها استاد اوس امریکا متحده ایالات به که چېرته تاوتریخوالی ډېر شي طالب سولې ته غاړه کې نږدي او دغه وضعیت روان وي امریکا به مداخله وکړي د افغان حکومت تر څنګ به یو ځل بیا ودرېږي ګورئ دلته تناقضات دي پټان صاحب یو خبرې دغه موږ دې ورځو کې ډېره اورو د ولسواکۍ دي د جمهوریت دي د ملي ارزښتونه دي دا موږ او تاسو ټولو ته لومړي ارزښتونه لري موږ په طالب هم غږ کوو چې جنګ به نه کوي ملي شتمنۍ به نه لوټئ تاسیسات به نه ورانئ اردو به نه وژنئ عسکر به نه وژنئ سولې ته کار وکړه داوام لري چې ما سره اویا اتیا فیصده مځکه ده نو بیا ته تاوتریخوالی ولې کوې دا ورته وایي چې دا کار مه کوه ولې دلته مشکل دا دی چې دغه دلګۍ دغه یو څو منحوسې څېرې چې له هر ځایه راغلي خو فامیلونه په خارج کې دي دا په دې ارګ او په ادارې مور په دې حاکم دي د ولس او د خلکو تر منځ فاصلې ټولې دوی رهي دیسیګار د خیالي مکاتبو خبرې کړې د خیالي عسکرو خبرې کړې دا دروغ نه دي دا واقعیتونه دي سیګار هېڅکله داسې راپور نه نشرئ سیګار ډېره مهمه اداره ده چا دروغ وایي دا خیالي مکاتبو چا پوښتنه وکړه نه اوس دلته به فساد وي دلته به نه اهلو کسانو ته مهم مهم مسؤلیتونه ورسپارل شوي وي اما اوس د اندېښنې وړ خبره دا ده چې ډیره سخته جګړه روانه ده دا نن ماته یو ملګری مې د قندز نه تلیفون راکړی و چې داسې په دې بغلان باندې راتېرېدلم د دې بغلان زوړ ښار بیخي په کنډوالۍ باندې بدل شوی سرکونه داسې شوي دي چې لویش ځای پکې جوړ نه ده پاتې سرکونه یې په بل مخ اړولي دي پلونه الوزول کېږي بازارونه ړنګ شول خلک په شهادت ورسېدل دا اوس موږ او تاسې په کابل کې ناست یو دغه دا د دې د کابل په دې شاوخوا کې هم سړی د امنیت احساس نشي کولی دا د کابل په منځ کې هم سړی د مسؤلیت احساس نشي کولی اوس اندېښنه دا ده چې جګړې زور اخیستی جګړه ډېره شوې جګړه روانه ده که طالب وژل کېږي هم افغان ده که اردو وژل کېږي هم افغان ده او دا نور عامو ملکي افغانان چې پکې وژل کېږي دا خو هم د چا زمن دي د چا ورونه دي د چا اولادونه دي اوس بالاخره دغسې یو وضعیت کې نړیواله ټولنه یا امریکا متحده ایالات چې خبره دې حد ته راورسوله څه مسؤلیت لري ګورئ نړیواله ټولنه په راس کې امریکا دا ملامته دي پړ دي دا زموږ استاسو په وړاندې مسؤلیت لري دوی باید بې مسؤلیته ونه وځي موږ امریکایان نه غواړو خارجیان نه غواړو هیڅ افغان خارجي دلته نه غواړي ولې بیا پروتوکول له مخې دې ووځي هغوی دا اوس هم کولی چې په پاکستان فشار راوړي په ایران فشار راوړي حتی مستقیما طالبانو باندې فشار راوړي ځکه طالبان هغوی سره د مذاکرې په میز ناست دي طالبان چې دي ښکاره چغې وایي دا زما خبره هم ده ښکاره چغې وایي امریکا ته وایي تا سره خبرې کوم هغوی ورته د کابل اداره وایي دې ادارې سره خبر نه کوم هغه امریکایان ته وایي ما له حکومت تا اخیستی دی بېرته به حکومت ته راکوې
طالبان بڑا پا قدرت ماندی دا واقعیت ولی زه دا طالب دا جنگ هیز دول نشم توجیه که ولی زه پا طالب دا غزی نغا کم چه اسکر موزنا ملکین موزنا نروارو سر خبرو سر پا دیالوگ ناست خبری که یو چو رزی با اضافه شی تره دیوار که اوه چه دا کسان نمانم دا طالب چه نمانی منگیر نمانم دا چون من حسان دا رزیلان التکین اولی دا یواز طالب نمانی دا ولسم نمانی د دوی د خراب پالیسی لمخه د خراب بیکاره خبرو د زارول په وجه د بیانول سرګندول په وجه دوی طالب تحریکی هغه ننګی چې تیچ شنه شکول تاخ سر خبرې کوونه نو وات ورولېګا طالب دا پلارو موته ورشه ورته چې مو وزنی دا دا څو کسان چې د قدرت نتیر شي طالبان د امریکایان ته وایي چې موږ تاسو سره مشکل نه لرو موږ دا کو د ولس په ګټه دا څو کسان دا نه غواړو دا تم نه غواړي زه نه غواړم ځکه دا د ملت په ضد دي نو خبره دا ده چې نړیواله ټولنه په لومړي سر کې هغوی مقصر دي هغوی دغه جنګ دلته چا راوستی دا داود خان چا شهید کړ دا همدې نړیوالې ټولنې دا شوروي دلته چا راوستو دا همدې نړیوالې ټولنې دا د بشر حقوق اداره ولې غلي افغانستان د ټولو بربادۍ سبب روسان دي امریکایان دي ناټو ده پخوا مو اوس هم دي بیم دي او دغه زموږ ګاونډي هیوادان خو طبیعي ده چې ورسره وي سنی صاحب شته شرایطو ته په کتو سره د حل لار څه ده څه کول پکار دي هره ورځ چې دا خبرونه سړی تعقیبوي حکومت هم ادعا کوي چې دیرش مې په فلاني ولایت کې ووژل شل مې په فلاني ولایت کې ووژل طالبان خو دا طالبان هم افغانان دي کاشکې پنجابیان وژل کېدلی یا ایرانیان وژل کېدلی موږ ویل چې زه خو پردي دي په هیواد یرغل راته کړی ده پرېږده چې ووژل شي طالبان هم داسې ادعا کوي او دا رسنیو نه خبرېږو چې شلو دیرشو پنځوس د افغانستان د امنیتي او دفاعي ځواکونو سرتیري وژل کېږي دا هم د چا زامن دي دا هم د همدې خاورې بچیان دي دغه نور ملکی خلک کوته چې څومره تلفات اوړي څومره بې کوره کېږي بې ځایه کېږي واقعا ډېره یوه لویه غمیزه روانه ده دا چې څوک یې احساسوي نه یا یې څوک په ځان نه راوړي دا بېله خبره ده اما ډېره یوه لویه غمیزه په افغانستان کې روانه ده د پردیو ګټو لپاره په پردیو جګړې کې افغانان وژل کېږي څه کول پکار دي دا د جګړې ښکېلو خواوو ته دغه د جګړې د ښکېلو خواوو مشرانو ته که چېرته مسلمانان دي که چېرته انسانان دي که چېرته ځانونه افغانان بولي او که چېرته د دې ملت او د دې خلکو په وړاندې کوم مسؤلیت احساسوي مخکې تاسو د خپلو خبرو کې یو شیشي ته اشاره وکړله که چېرته دا جنګ د ایران او د پاکستان سره وي او پنجابیان او ایرانیان پکې مړه کېدل نو بیا بله خبره وه زه خپله د یو افغان مسلمان انسان په صفت باندې هېڅ جنګ طرفدار نه یم که په هغې کې پاکستانی مړ کېږي که په هغې کې افغان مړ کېږي که په هغې کې ایرانی که په هغې کې روسي او که په هغې کې امریکایي ځکه چې جنگ تباہی دا د نړۍ د پاره جنگ بربادی دا منګه تاسو ولې دا جګړه خو سوچ ته چې نه لري کنه به مشوي منګه تاسو چې یو وطن خلک یو هغه څوک هغه زه او سوځي کوم ځبانه چې ور بلی منګه جنگ نه چون نور تنگ شوی نو په هیڅ عامو جنگ نه لوريږي راغلو تاسو د خبرې سوال جواب ته چې څه شی وکړو نړیوال څه وکړي او داخلي او بهرني سیاسي څه وکړي چې دا حل مسله راوځي زه یو شی ډېر په پاکو ټکو باندې نن ستاسو د تلویزیون نه وایم چې جنګ د لارې حل نه دی شل کاله دې وکړه که نن به هم دغه ادبیات استفاده کوي کوم چې طالبان چارواکي حکومتي او خلیلزاد او امریکایان وایي که چېرته طالبان سوله ونه کړي نو موږ به بیره جنګ ته ودرېږو یعنی جمهوریت طرف ته به ودرېږو بیا به جنګ کوو نو موږ ورته وایو چې نور جنګ مه کوئ زه په دې جنګ پوهېږم تاسو شل کاله وکړه 2015 پکې مړه شوی زما هم پکې میلیونونه مړه کړل طالب څوک دی او دا اردو څوک ده او دا ولس څوک دی زه داخلي سیاسیونو باندې آواز کوم طالبانو باندې آواز کوم چې او طالبانو او سیاسیونو او قرض اشرف غني صاحب اوس پارټي ما دا افغانان نور څومره وژنئ په چا حکومت کوئ دا طالبه ته سبا راغلې دا حکومت تا ونیو نو په چا یې کې تا خو نه مکتب پرېخوسته نه د پلچک پرېخوسته نه د سرک پرېخوسته نه د مدرسه پرېخوسته نه د ځوان پرېخوسته نه د خور پرېخوسته نو ته حکومت په چا کې ته کوم ځای نه دومره امکانات راوړي چې دا وطن د سر نه جوړ کړي ولې دغه مجاهدینو پیښې کوئ مجاهدینو مشرانو به ویل موږ ته نه یادم تاسو ټولو ته معلوم دی بیانونه مو اورېدلي ویل کابل کې روسانو په خیر کې را کابل باید 10 کیلومتره کته خاوره وځي دا خاوره نجسه شوې ده او صحیح ده دا خاوره نجسه ونو تا لرې کول له تا کندې کول له تا سره څه شو چې بیرې دا کابل ډکوه نن زه طالبانو ته وایم چې سبا تاسو سره څه شی دي کوم ځای نه مخلوق راولئ
د مریخ او د نورو سیارونو خلک راولئ، بیا حکومت کوئ، اسلامي امارت پرې کوئ. که اسلامي امارت او ترشتن د اسلام دعوتګري، نو الله پاک تا د دین دې لپاره نه دی رالېږلی چې خلک مړه کا. دین یې د دې لپاره رالېږلی دی چې د خلکو سره اجتماعات او معاملات وکړه، دنیا کې ورسره ښه ژوند وکړه. اسلام دین د امن او د سولې او د مینې دین دی. نور څومره افغانان وژنئ نړیواله ته وایم، نه بې زه افغانان نور مه غولوئ، موږ مشه غولولې. موږ نړۍ ولیدله، ستاسو په ګټو پوهېږو، ستاسو په جنګ هم پوهېږو، ستاسو په مقصدونو هم پوهېږو. مفت خلک هم پیدا کړي دي، ارزان عسکر هم پیدا کړي دي. دومره چې څلوېښتو کالو کې افغانان مړه شو، د نړۍ یو ملت نه دی عمل. تاریخ د اسلام نه راواخله، 1400 کاله مخکې د محمد صلی الله علیه وسلم نه تر دننه پورې د اسلام په نوم باندې دومره وینه نه ده توی شوې لکه نن چې د مسلمانانو په نوم د افغانانو وینه تویږي. فائدہ چا تا ورسیدل اسلام ته، اسلام خطا سو نور ذلیل کړ، مسلمان خطا سو نور ذلیل کړ. په عراق، په سعودي، په کویت، په لیبیا، په سیریا، په ټول نړۍ کې مسلمانان واغستل، ذلیل کړل. نو په دې جنگونو باندې نه کیږي. راشي افغانانو ته مهم، خارجانو ته مهم، مامسایګانو ته مهم. افغانستان د یو مستقل هیواد په صفتو نه، من لازم منګه خارجي او داخلي سیاسي اختیار راکړي. نور نه امریکایان دلته لوبه کولی شي او نه پاکستان ته به دې فکر وي یا ایران چې موږ به دلته حکومتونو کې ګوتې ووایو. کوم حکومت به زموږ لاسپوڅې راشي او زموږ ګټې به خوندي کړي، اشتباه کوئ. دغه انرژي او امکانات چې ته د افغانستان په تخریب او افغانستان په حکومتونو لګې، دا د افغانستان په آبادۍ او په ملت او د ملت په زړونو باندې ولګوه. موږ د ایران سره هم په زرګونو کیلومتره سرحد لرو، پاکستان سره هم لرو. ګران، خوب، آباد افغانستان د همسایګانو، د نړیوالو، د ایران او د امریکا او د چین او د روس په فایده دی، نه جنګېدلی، نه تباهي او نه برباد افغانستان. ډېره مننه لورستانی صاحب. کور ودان استاد، د تاسې وړاندیز څه ده؟ څه کول په کار دي که چیرته نړۍ په موږ باندې زړه نه دردوي، که چیرته ګاونډیان دي موږ په تباهیو، بربادیو، وژلو کې خپلې ګټې لټوي، که چیرته دا سیاسي نو دا د طالبان د جګړې د ښکېلو خواوو مشران خپلې ګټې په دې خړو اوبو کې لټوي؟ دغه موږ افغانان، دغه 40 میلیونه نفوس، که چیرته ځانونه انسانان بولو، که چیرته ځانونه مسلمانان بولو، او الله تعالی موږ او تاسو ته وایي چې تاسو تر څو په خپلو نفسونو کې تغییر نه راوستئ، زه به تاسو کې تغییر نه راولم. موږ ته څنګه تغییر په کار ده؟ موږ ته څه کول په کار دي؟ موږ بالاخره دا خپل برخلیک نه شو ټاکلی. ولې نه؟ موږ او تاسو باید یو ملي اجماع رامنځته کړو، او دا ملي اجماع هلته رامنځته کیږي چې موږ تاسو کار کوو په خپل ځای، تاثیرات هم کړي دي په خواله رسنیو کې، مثلا په صوتي او تصویري رسنیو کې تاسو ټول. ولې د ملتونو سرنوشت هغه حکومتونه او دولتونه یې ټاکي، هغوی باید خلکو ته ملي فکر وکړي، ملي روحیه ورکړي، کار اهلي کال ته وسپاري. هغوی وایي چې څوک وړ دی چې دلته دې اوسي؟ داسې نه شي چې اوس د طب ډاکټر دی او دا د پارځي کې مقرر وي. دا نو کوم منطق شو؟ د لابران دی، هغه دې په یو ځای کې په یو مالي سکتور کې. دا نو کوم منطق شو؟ دلته د ولس سره دې مخامخ وغږېږي، خبرې دې وکړي، دا ولس دې په ځان راټول کړي څو غواړي. او دغه حاکمې کړۍ ته ډېر ښه معلوم دی چې په منطقه کې، په سیمه کې، په ولایت کې نفوذي کس څوک دی. نفوذي دی ته نه یم چې د جنګ سالاري، هغه دې خلک وژلي، هغه نفوذي دی دوی اعدام کړي، نابود دي کړي، ورک دي کړي، هغه کار څوکي دوی په مرموز ډول ځوانان وژني. دا مافیا، یا دا حکومت، یا دا طالب، دا هر څوک، هر څوک چې دی. ولی قاتل مې نه ده معلوم. وکنه خو ګوري، د امام غزالي صاحب خبره ده چې په یو قلمرو کې څوک مړ شي او قاتل یې معلوم نه وي، حکومت د هغې قاتل دی. اوس دلته خبره دا ده چې ما پوښتنه دا استاد خو چې دغه په ورځو کې لسګونه ځوانان، بېګناه افغانان وژل کېږي، ولې بالاخره دغه ملت نه راپورته کېږي؟ دا چې دا ځوانان د غنمو په شان لو کېږي، پرون بکتا شوه، نن روان و، سبا به زه وم، بل سبا به ته وې، بل سبا به بل وي، بالاخره څه وخت به په دې ټولنه کې، څه وخت به په دې ملت کې احساس پیدا کېږي، څه وخت به بالاخره دا ملت دې نتیجې ته رسېږي چې یاره دغه هره ورځ چې داسې په نوبت مړ کېږم، خو په یوې ورځې کې لږ څه ډېر مړ شم، او دغه خپل د اولاد سر خو به مې خوندي کړی وي. ګورې، دا خبره د تاسو په بیس کې ما ډېره کړې، او هر وخت کومه، ځکه دا اسلامي ارزښت دی، غالباً حدیث شریف دی، چې د تاسو اعمال د تاسو مسؤلین دي.
ملت پړ دی ولس پړ دی تاسو کابل بانک واقع نه ګورئ یو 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 وزیرستانی یو یو ترګر یو داعش هره بله چې وه ورنوتی وو په دې بانک کې ډېر ډله خلک وو څوک میز لاندې نوتي وو توفانچه سره تاس تاس خلک بهشته فقط یو کس باید قربانۍ ته ځان ورکړي تعهد نشته ګورې په دې حکومت کې په دولتدارۍ کې هر شی بخل کېږي یو د خدای بخنه او مسایل د قضایې ډېره خبره ده یم هر څه حکومت بخي مګر مالی مسایل نه بخي ځکره ستا د افغانستان باندې چې ملي خزانه ده د لبناني د لاسه چې ټوله خزانه یې وکړه اجمل احمدي په نوم باندې دا ولس ولې چیغه نه وي ولې نه راوځي دا مدني فعالان چېرته دي تاسو رسنۍ والا په دې غلي یاست یو راپورتاژ په دې نه جوړوئ سوژې په دې نه جوړوئ کراته مو جوړ کړل خو اوس چې تاسو یو یو محبوس زه ګورې دا لاسمدغني ژوند دی دا اکبل احمدي د اشمدغني ژوند دی د رولغني وراره د خورای د هرشه چې دی ته اوس اوس زموږ خزانه پاکه لوټ کړه تاسو ته زه دا خبره وایم اوس تاسو به چې څنګه راته ثبوتې زه د طالب طرفدارۍ نه کوم خو یا ما سیاوش او دا روان دا مافیا مړه کړي دي شهیدان کړي دي ګورې طالب خلک ته لږ خراب هغې باندې بسته کوم ولې د هغوی جنګ ښکاره دی جبهه ښکاره ده ښکاره وایي چې خبر در کوي اردو والا ته نه وایي چې داسې کوو داسې کوو اوس دا دغه کسان نه دي دا دوه کسان هغوی نه دي مړه کړي دا دې مافیا مړه کړي دي دا چې ولې مړه کړي دا وزیر اوس د باس نه دی اوس خبره داره چې دلته دا ولس نه دی دا ولس دا مدني فعالان دا رسنۍ دا نور دوی نه راوځي دوی انقلاب نه کوي دوی په فیسبوک کې منظور پښتون در سره یم منظور پښتون به د پوینو ولاړه ته ورته در سره یم دلته چې دلته ستا ګاونډۍ د ولږې مري د ماښام ډوډۍ نه لري ستا تاجر ورسره کومک نه کوي ستا سوداګر ورسره کومک نه کوي ستا چارواکي ورسره کومک نه کوي په دې نظام کې دومره خالي بستونه پراته دي ولې ځوان کول بې سرنوشته ګرځي دلته ګوره تر څو چې دغه څو کسان پاکیمي دغه ښکاره د تاریخ تر ټولو بله څیره به دا ډاکټر غني وخت کې معرفي کېږي دا به تاسو وګورئ ځکه دغه څو منحوسې څیرې چې څوک یې په اداره عمور کې کېنولي څوک یې امنیت شورا کېنولي څوک یې نورو ادارو کېنولي شپږو نفره دي کورونه په خارج کې دي دلته افغانان تلف کړه ټول او دا افغانستان هم لوټي بل دورستاني صاحب او خټې کې ته مخکې اشاره وکړه دوی ډېر ناکاره ادبیات کاري دوی ډېر خراب ادبیات دوی ورکوي وژل کېږي بالکل دوی د داسې ادبیات نه کاروي چې ته مړه کې پې زما امنیت پې مړ کې زما پولیس پې مړ کېږي نرم الفاظ وکاروه وژر وکړه زارې کړه چوکۍ خو شې که در رځېځو دا خو ستا چوکۍ نه ده که نه دا خو د ملت چوکۍ ده خوښ یې نه خلک دې نه خوښوي خلک دې نه غواړي تا خلک پارلمان یې ردی دوی هلته کېنولی پارلمان یې تایید یې هغه لرې کړ غندېوال دې ولې لرې کړ خو دې پارلمان تایید کړی و ډېره مننه ښاغلی استاد سید قیاس سعیدي د کابل پوهنتون استاد او ښاغلی انجینیر حمزه نورستانی د نړیوالو چارو شنونکی چې زموږ بلنه مو منله په بس کې مراسم راونډه واخیسته کور ودان کور ودان قدرمن لیدونکو د تاسو له ملتیا هم نړۍ مننه تر بیا ښې چاري